6.5 लाख रुपए की कीमत की, आखिरी पर 5.5 लाख, 6.5 लाख रुपए कीमत की, आखिरी मिलाएगी 6,20,000 रुपए। खल कोई पुख्तान सरवो अगस्तों की जद कही बुली कही पदानी पंजाब ने सर बहस ने कही वही ग्रांड प्री जीदा सही जीदा खबर है ठीक था 7 लाख रुपए दाओ फाइनल पर मिलाई दाओ फाइनल 6 लाख। दोस्तानों अस्सलाम वालेकुम, जैम अली हजरत बादशाह और तासु गोरे खबर सोशल टी वी डन सर कालमंडी क्यू नासरपुर की जी टी रोड पर खबर बने तास्तबाद सो सुखंदरो वीडियो जोड़ो माँ और रिटून बदा तपोस को मद बेघर नंबर व मखलमा खा खा सार भी कोशिश को मचे प वीडियो के राशि घट बम राजी वाड़ब पखम राजी इनशाला और मुंग तप अखबल कमेंट्स कोई माता यकीन जिस बखो खशीदा शेयर कोई लाइक कोई और बे लाइकन ज़रूर प्रेस कोई खस्ता सुखल हम ससी टपी नागे हम इतला कोई आगे कवरज बकूडी रखल क़ुरबान मल रोस तेरे और वाड़ी छे आगे खल को तो पता हो लगी वो आगे एड्रेस ना पतो न छा तो पता नहीं वीडियो आगे जोड़ सी नास तो हम भेद उशी गाक तब हम आसानी उशी बखफल इलाका की वसारी वाखली द यूट्यूब बने बेल आइकन ज़रूर प्रेस कवे चिकम घंटी लगे दिल जरस लगे दिल दे बने क्लिक कवई चेता उस आगे ताज़ा ताज़ा वीडियो गाने राजी राजे काला मंडे ना चक्कर लगो खा सारी खयु राजे मुख सरो से पगरी 3,80,000 रुपये दी डिमांड है 3,80,000 रुपये डिमांड और 3,20,000 बने फाइनल मिलाएगी 3,00,000 और 6,000 मिलाएगी और दे पसे दा सुर चिकम तास्तकारी दे 5.5 लाख रुपये कीमत दे 5,50,000 रुपये और आखिरी व तास्त मिलाएगी 4,50,000 रुपये दा सुर चिकम तास्त सड़ी दे 11 फेवर लकई दा पसलूर 9 लाख रुपये मिलाएगी दे पसे ब्याह दा तौर चितास्तकारी दे उमदा रेट दे 5,50,000 डिमांड कई 5.5 लाख और सलूर 9 लाख रुपये वास्त मिलाएगी 4,50,000 रुपये ब्रक्स खैर है 5,50,000 रुपये दे कीमत की 5,50,000 रुपये 15 लाख और 15,000 और तास्तव फाइनल मिलाएगी 16,00,000 15,000 4.5 लाख रुपये तास्त मिलाएगी वाइट कलर स्पिन रंग चिरे 3,80,000 रुपये अबलक कलर दे 3,80,000 रुपये दी डिमांड कही 3,00,000 और 6,00,000 वास्त मिलाएगी 3,20,000 रुपये बने वास्त मिलाएगी और तेप से टोल गोरे दादी दा 5.5 लाख रुपये दाम कीमत की 5,50,000 रुपये और 4.5 लाख बने वस्ते मिलाएगी देखिए 1 लाख रुपये रियायत सलोर 9 लाख रुपये दी कीमत है दा ब्रक चितास्तकारी अदाद पदरे लख 80,000 रुपये 3,80,000 रुपये और पदरे लख 6,00,000 वस्ते दा मिलाएगी दा सुर रंग रे 3,20,000 रुपये फाइनल वस्ते मिलाएगी दास्त नूर मुंगी कर मंडी दा पिछपे खबर नसरपुर जी टी रोड बने दा मंडे वाफिया बलगट खैर दा तस्तरा ब्रक बखरी सलूर 9 लाख रुपये दे कीमत की 4,50,000 रुपये तस्त बदा मिलावेगी 3,00,000 और 15,000 3,50,000 रुपये दे कीमत आखिरी के देशी तस्त बदे के नोरम रियायतों की मुंगे दे मालिक सर खबरें को वार जेनुम दे कम कीमतों ने तस्त मुंगू फाइनल रहते हुए देख बनोरम साथ गाक तो सफर दे कम से जी बिल्कुल जी इंशाल्लाह साढ़े छह लाख रुपये दी कीमत की आखिरी मिलावेगी 5.5 लाख रुपये 5.5 लाख रुपये मिलावेगी और पगा पाने दा टोल दूरी साई वाल ब्रीड माल ले जिस तरह अखवादा चले दा पशु दे आगाम यो शरीर दा दोना बस यो हिसाब दे हां 6 लाख होए और 5.5 में मिलावेगी 5.5 में मिलावेगी और दे साइड तचरा 10 के ऊपर 4.5 लाख रुपये फाइनल मिलेगा फाइनल ऊपर 4.5 लाख बनी मिलावेगी दा तास्तो जी कम रेट होना दी हुई न देखे नूर खबर निश्ता दा फाइनल 4.5 लाख पानी मिलाई ब्यासा सु किस्मत ते कता सु रब्ता उकड़ा और जोड़म जोड़ सो न के दिश इस्ता सु समख लिहाज नूर मुखी वो बहरहाल उस से कम रेट होने दी दादी सुर फाइनल रेट वो सही दादा 5.20 फाइनल इंजला का और 6,000 रुपये दी कीमत ते फाइनल और दे सर ख्वा की मखामख से कम खैर है दा दादी सूरी दादा फाइनल 4.20 6,00,000 और 6,00,000 रुपये 4,20,000 रुपये दे फाइनल रेट थे अनूर कचेरी ना ना दागा बोलेंगे वाकई दागा ब्रक पसोल हाँ दागा पसोल है दादा फाइनल 5 लाख रुपये दाव ते कम ब्रक था उस तखकारी दे सुर पुखा के दाव 5 लाख रुपये बने दे 5 लाख रुपये दाव उस ताज़ा ताज़ा राल पंजाब ना मुल्तान ना स्ट्रीट शिवी
تاسو ته د اندازه کیږي کنه دا ډیر مسروی دی خو ستړي شوی دی. احمد د دې مالک دی. احمد دا غټ ټلیفون نمبر دی 03173710677. دا تور چې دی دا مس تم دوه خیر دی دا پسو دی دا 10 لک روپے وہ لک روپے دی قیمت کہیں دا فائنل پسو ملاوی دا فائنل 6 لک روپے ملاوی او 6 لک بتا ملاوی وہ لک دی بیا کی پشپگ لک روپے بتا ست دا ملاوی او دو خیر ټول دا سای والی بریډ دی کنا جی بالکل سای والی نسل خیر واه باندې دو دی دو خیر واه او څه قیمت دی د دې خو 370 بیا کو 3 لک 80 روپے او فائنل فائنل بیا ته ملاوی گیا سی لس کم 3 لک پوره لس کم 3 لک 2 لک او 10 روپے او صحیح والے بریڈ دیکھا نا ہاں واہ ادھی سے قیمت کوئی ادھی ہو 85 یو لاکھ 85 روپے او فائنل بس نہیں کڑی کھا کھا کچرے اختر تن جوڑی نہ جوڑی اختر دا رادرے دا بل اختر دا پارا کا سوق اخلی نو دا فائنل بس ور کے بین دا بدل لگا پوری کی 160 پوری یو لاکھ 75 بدا کی کا سوق ساتلی شی بل اختر دا پارا 2025 اختر دا پارا نو دا تاسو ته مونږه قیمت وی نمبر سرم شیر کو دا سور پسو دے آئی 175 یو لاکھ 50 ہزار روپے اور فائنل پسو کی یو نیم پوری کی یو نیم لاکھ روپے پوری دا کی دا خود دا خیر ہے کنا ودام کیرا دے خدغم کیرا دے ہاں خدغم کیرا دے 2025 دا فرق کسو کخلی بس دیر خلق دا سی یا کاروبار کی نو آگی تمنگ دا نمبر ہم شیر کو یو بلم دے تا سر دا کچرے دم کچرے خدا پغاخ باندې دوره دا سایولی بریډ دے او د پوسکو د دې سره قیمت ته 2 لک 10 روپے ډیمانډ فائنل پوسو کی 81 مای بکی 1 لک 80 بدا تاسو ته ملاویږي دا تور سخره او پغاخ باندې دا دوره ټیک ده تاسو نوم سره وکاس وکړ مره ته 0323 019 3027 نه پغاخ سوې پغاخ باندې دوره او قیمت یې سره 6.5 لک 6.5 لک دے دے وزن پتلی کی سمر ہوئی یرا دے وزن گومنا دے گومنا ہاں واو زیاد دے کم گومنا 6.5 لک فائنل بس دے قیمت فائنل بدا 5 پوری کی 5 لک روپے ہاں فائنل صحیح شو دے مالک نمبر 0323 019 3027 نمو وکاس دا 3.5 لک بیا کو 3.5 لک روپے دے قیمت کی 3.5 لک دا کیمرے تے چوری اخری بسو کی یرا دری کی پدری لکا پدری لکا دری لکا باندې به تاسو ته فری ملایږي 3 لک روپے فائنل او دې سایت ته سیدا ولول یو بای جی دا به مخری پدری لکا ملایږي او پدری لکا فائنل ملایږي از یک گا کرایشی کې دیش نورم لحاظو کی دا جوړه دا جوړه چې سو کخلی پسو ور کوی را جوړه په دا ورکو پشپاګ لکا پشپاګ لکا دری دری کې دا سید لکا عمر یو دی صحیح شو صحیح ولی بری صحیح وال بریډ دی تاسو نوم سره شاید او شاید نمبر رتو نمو بیدا 0313 92 51 703 مال نو راغ اوس د پنجاب نه کله منډی د ناصرپور او دا اوس بدر ټول ډیری ډکیږي د سارونه تاسو ګورئ دا ستور سروې دا را کولایو کړو د زیا ستړي شي د پنځه ملتان نه سایوال نه د پنجاب د مختلفو علاقو نه درځي او تر دې شي اکثر د خلکو له کنټرول نه موزي اگر په دوه کسانو باندې نیولې دي په دې باندې لوګم تیری شي تند پم تیری شي او ستړي شي نورګټ سروي دي سایوال بریډ دي چولستان بریډ مختلف نسل سروي دي په دې کې او دې بازي گاډو کې تنگ تړلې شي په لار باندې په کې ډیر سروي داسي شیخ پم په کې مات شي صد کمزور سروي چې دی غل په منس کې راشي نور په بره اوخيږي نو مړ شي په کې ډیر سروي داسي چاغه کته کړی خو بس هغه ټیکی کله کمزوري نو هغه د شکار شي نور امر رواني تر دا ګاډي ګورې کنه مال روان دی ټول ظاهران هم چې پنجاب کې سمر ډیر مال کی خیر دې دلک او شپې ته زره دی قیمت کوي او دلک سلويخ باندې وتاب ستاخیر ملاويږي 2 لک 40 هزار روپے باندې د سره په خوا کې بل سخندر ده دا ټول دوغه کې سروي یو لاک 80 هزار د دی وی دا کیمرې ته چې ګوري 1 لک 70 هزار روپے او یو لاک 75 هزار باندې متاسو دا ملوي 1 لک 60 هزار د پسې دا دوه کټی دي نران دي کټی دي دا کټی دي یو نیم لاک روپے د دی قیمت ته 1 لک 50 هزار د یو دی 1 لک 50 هزار د بل قیمت کوي خو یې دا فائنل ریټ دی د پسې بیا تاسو دا سخیانه خیمه
دے یو لاکھ پنځه پنځوس زر روپے د دیوې قیمت ته ایک لاکھ پچپن ہزار روپے او بیا دی مینس کې چې دا د دې هم ایک لاکھ پچپن ہزار روپے یو لاکھ پنځه پنځوس زر روپے او دې خو سره دا کټې ده یو لاکھ پنځه دیر زر روپے د ایک لاکھ پینتیس ہزار روپے شو دې نه پس تاسو ته هغه سایډ ته هم ښکاري سروي هغه ګوټ ته چې اخري چې ولاړه ده دې پنځه نوي وي پچانوے ہزار روپے ورسره خوا کې په دې مینس کې چې ده د دې یو لاکھ پنځه دیر زر روپے ایک لاکھ پینتیس ہزار روپے یو لاکھ پنځیس زر روپے ایک لاکھ پچیس ہزار روپے تاسو خپل نوم او نمبر په واٹس اپ نمبر وایي واٹسپ خو جی مونږ نه لرو تاسو نوم ارشد ارشد ټلیفون نمبر وایي 0314-9167-414 ناصرپور منډی ناصرپور منډی کالا منډی کالا منډی دا پخا خدو دی پخا خدو دی او قیمت دې ایک اسی بیا کو خاجی بیا پکې فائنل وکړو سوی فائنل کی دا 160 پور یو لکه پته پورې فائنل کی صفه اچھا دام دوغه خیر ها دام دوغه خیر دغه سې ډیمانډ کوي دا بس دوړې سیم یو ریټ ته اچھا او ایک اسی دا ریم بیا کو یو لکه اتیا زری ډیمانډ کوي او یو لکه او د منډې نډر په مناسب قیمت باندې په منډې خیر به تاسو کی 160 پکې یو لکه پته زره بدا تاسو ته ملاويږي دوه دوغه خیر قربې نه مال له نور څه دا خدا وا درې سره پکې خدا پکې پکې درې سره پکې او کو وړو سوچ شي اوس فل حال درې سره پکې ها او 135 ډیمانډ ته دا 125 پورې کی یو لاکھ پنځه دیر زره ډیمانډ دی کوي او لږ زره پکې راته یو لاکھ پنځه زره پورې به تاسو ته ملاويږي صحیح ده نورمال ناراضي لکه سبا منډه ده نو تاسو نوم سره جی زما نوم مشتاق احمد ده تاسو کوم ځای زه په بوسی دن کوم او تاسو کم ځای کاروبار سو زه بار بس پردیس کې مسافرۍ کوم او ما سارو سره زیات شوق ته خجی نو ان شاء الله روان وخت کې زموږ ویډیو کتلی آی تقریبا یو نیم کال نه زګورم سره ویډیو کال او سغل تی پکې سمون غفار سره مزید سم نشته بدا د پښتنو د بار یو خو معلوماتي چینل دی چې سوګي ګوري هر قسم د پرندو د زناورو شوکی سپو وغیرہ ویڈیو گانے ہم ستاسو راضی د کور د حفاظت د پاره خلق کینې شي کته شي خو اغشته شي مختلف بختانو د پاره د یو خ چینل دی تاسو خپل نمبر وایي زما نمبر دی 0315-9251-567 567 په دې باندې واتس اپ نشته دی هو کانو مو په 24 غنټه کولا وی ان شاء الله صحیح صحیح اختر کې اس کوم چا د پاره مس منډ تل خدمت ان شاء الله تل کیو دی مال بنو راضی صاحب راضی به ان شاء الله تاسو ډیر امدار امدا امدا زه دی بس په مین ګیټ چران دنه شي بالکل دی جمعه ته مخامخ تاسو او دی زیارت ته بالکل مخامخ ته مین ګیټ باندې بالکل سامنے صحیح دوستانو دا کال منډې ته اوس تازه ملتان نه مال راورسیدو د قربانی مال له ټول تاسو ګورې ماشالله په غاخ باندې سوی دوه دوه دی ماشالله سمات نغړتي نو قیمت تاسو کو چې دی ریټونه سړي د دې اولنې تاسو چې کم خکاری د دې شپګنیم لک روپې قیمت کوي 650000 روپې او دا به تاسو ته اخیری ملایږي په 620000 روپې شپګ لک او په 60000 روپې خو کې وسره دا بل سروې دی د دې هم د قریټ تیش اخیری به تاسو ته ملایږي په شپګ لک او په 60000 روپې 620000 روپې دا اوس تازه تازه را لستړی شوې دي ابلک کلر تاسو ګورئ او چشمه پرنټ تی پکې سب پکې لري خسته خسته رنگونه الله پاک ور کړی دي او ستړی شوې دي په سفر یو کړم ملتان نه رالو دا دریم چې تاسو تخکری دا 15 لک او په 60000 روپې دی بیا کوي 5,20,000 او د کې رعایت دی دا به تاسو ته ملایږي 4,70,000 روپې دا کیمرې ته چې ګوري دا 4 لک او په 20,000 روپې به تاسو ته ملایږي دې سره خو کې د بل برک سروې چې دی د دې 4 لک او 60000 روپې دی قیمت کوي 4,20,000 او په 3,60,000 به تاسو ته ملایويږي 3 لک او په 65,000 روپې خو کې وسره دوه سروې اخو چې د اکثر تاسو ته کوم ښکاری دا جوړه ده دا خرڅ شو په 4 لک روپې باندې دا چا وغستو په 8 لک په 8 لک جوړه خرڅ شو په 4 لک روپې باندې یو خرڅ شو تاسو ته دین اندازه کیږي چې نن سبا ریټونه په منډه کې ست چلیږي دا کال منډه ده او دا میراج بای دی مالک دی سارو او دا غټ ټلیفون نمبر دی 0312-6865-006 میراج بای اداره ته وای چې ریټون او سختر څنګه رانیز دی کی نو ریټون خکته زی برزی مل رډیریږي سفر غو پریوزی پدې یره جی مال غنیږي خو ریټون زیاتیږي ها نه کاغشتو علامه ډیر روزي او بپاریان هم ډیر وی کنه ها
خو لکه د تیر کال نه دی کال نه تقریبا لک روپیه او سروي کې برک راغلی رې ګران شوی دی او جی او هلته خرچه ګران شوی پلارا تقریبا ګاډي پېټرول ارسه تقریبا 15-20 هزار روپیه په یو سروي خرچه راځي د ملتان نه د لاور نه تر دې ځای کنه بل کسابی ریټ لکه غوخي ګران دی تیر کال په 500-550 کې کیلو و دی زل 1200 کې ده نو دام د غوخي سروي د نو دغه هم دی تر سی کنه زموږ د ځینی خلکو یې چیرې د مونږ پښتانه یو بل سره په سرو غستو کې زد کوي بولی کوي په دې باندې د پنجابیانو سره بحث نه کوي نو یې ګران پریوزي ده صحیح ده او جدا خبره ټیک ده لکه مونږ د یو کلی خلک یو بیپاریان یو کنه نو چې کوز لاړ شو او زه سروي ته ولاړم زه لږ دی خوښم نو ابل ورمنډه کې مونږ نه 10,000 20,000 سی وو وای زیاتې په ورکی نو سروي وشي خو لکه فایده پنجابی ته لاړ شي اچھا او نن دلته بیا زمون خاریان غریبانان خرابی کې دغه چې ریټ سی وا شي کنه تاسو سم مشوره ورکوي به پاریانو ته سپ کار دی یاره جی دا په کار دی چې لکه یو سړی سروي ته ولاړ نو بل نه دی په کار بس یاتي لاړ شي کنه ځکه کالاړو ستانه سیب کې وی ګنټه پس راشه ولاړ نو ته به والي خو چې هغه وګوري چې یاره دی سروي باندې دوه درې گا کونه جوړ شو کنه نو چې دوه لکه ډیماند کوي بیا درې لکه کوي ځکه ایت اندازه شو چې خریدار ډیر دی او جی او دې کال ان شاء الله بیماری هم نشته اچھا او هغه دانو بیماری به عنوام ان شاء الله نشته لري سرویس افادیا دی وای چې لمپ سکین مخ کې راغلی و هغه سره سرور ټونه ډیر پریوتیو او بلکې په هغه کال باندې خلکو د غوانو او د غوانو قربانی مده کولا اوس هغه بیماری نشته سروي روغ دی خو دی وای چې خلک په یو بل باندې بولی کوي دا رویه ټیک نه ده نو پښتنو رونو په یو بل بولی مکوي او که یو بل پښتون ته فایده ملاو شي نو دی باندې مخه پکېږي زد مکوي ځکه چې تاسو ګران راولئ نو دلته بیا دې خلکو ته ګران ملاوي نو ټول پښتانه متاثر کیږي دوستانو دلته د کلمړې کې نن د ټول نه غټ څخه ریټ هم تاسو ته مونږ وایو دا سایوال بریډ دی کنه او جی سایوال نسل دی تاسو ته ګوري ابلک کلر کړي او د کیمرې ته چې ګوري اسې خو دی ریټ چې دی 10.5 لک کو 10 نیم لک 10 نیم لک دی قیمت پرایس کم دی نو په 8 لک پور کو راته لکا ماشاءالله سخه غاخ نه دو دی اچھا کچا بچی دی پس وزن به سمری وزن به وی تقریبا ماشاءالله تقریبا 10 من بئی پوخ 10 من بئی 500 کیلو بئی اچھا 500 کیلو گرام وزن به ردی نن د پ کالمنډی کې رټول نه هیوی سروي چې موږ تخکاری هغه دارې تاسو ته موږ خو که تاسو خو خینو موږ تاسو ردی ټلیفون نمبر هم شیر کو سبحان الله سے خپل نمبر خپل وایو 0316 095-09-02 ہاں درته وای وای چې پنجاب کې سروي زیات د پښتنو د لاسه ګران شو پښتنه په یو بل باندې بولی کوي عزت کوي دا ټیک ده خو درو خبره ده اصل کې هر یو شی د اور په بیا دی اچھا دغه سه د دې مټیریال چې کم دین واغم ګران شو هر یو شی ګران شو او مال خو چې کم دین او خدای ته پته ده نن سبا عام غوخه چې کم دین په 1000 روپے کیلو 1200 باندې خرسيږي نو دغه سه د قرباني ما خلکو مهنت کړی دی او دا غي باوجود چې کم دینو به خو صحیح دی بالکل برابر مناسب ریټ سره کیږي او سو کم دانه غواړي چې رزه په ډیر اور باندې سروي ګران کم دانه قرباني مال دی هر سړی وای چې دومره ریټ کې د غشي غره چې هر سړی قرباني وکي صحیح او دا چم دغه وس نه دغه کیږي چې را مونږ چا باندې مال ګران کو د قرباني مال دی دا د ثواب کار دی چې سمره خوښ تاسو اندازه د اختر ته بریټونه ګرانی کمی یره چی بس ورستر وزه حالات دا سی روان دي چې مخ په مخ باندې زی پر یوس باندې تر نن پورې کم یو شی راغلی دی صحیح ده کنه مطلب نور هم ګرانی نو لازمی خبره ده چې دا کم حالات روان دي نور هم ګرانی تاسو تاسو کتل کلمنډي نامنګ تاسو ته د قیمتونو تفصیل درکو د بیفار نمبر په کیمرا لې غړ غړ سخي په کیمرا لې واړم را لې پکې منس کې سخندري مرا لې سخياني خود قربانی مالو کساسو خوخی په ټلیفون وسر تاسو رابطم کول شي ماته د یقین چې د خبر سوشل ټی وی دا ویډیو بساسو خوخ شي دا شیر کوي لایک کوي مونږ تاسو د خوشحالي لپاره تاسو د اسانې لپاره د منډې چکر راغو کنه نن درجه حرارت ډیر زیات تیز دی ګرمي دا وسر دوړیم دی د منډې تاسو ته پته او مشکلات مونږ فیس کو او صرف په دې وجه چې زمو خبر سوشل ټی وی تاسو لري حد دی واده چې موږ تاسو ته تازه ترین ویډیوګانې درکو که تاسو خپل هم سیټ اپ وینم موږ سره رابطه کوئ موږ راغی کورش کو نن ورځ د ناصرپور مړینه علي حضرت بچا تاسو نه اجازه غوړي د لوی الله په مان خپل خیر ساتي السلام علیکم